دا استاد العلماء زینت المحدثین حضرت العلامہ مولانا عبدالغنی بارک اللہ فی حیاته الغالیہ دا حکم پتانی کے راغلے میں حضرت زمندیر پخوانے مرغرے دا جہاد افغانستان پسیل سلک منگا بلا سفری کری دی او دعا کو مچخدا غرد بیا ذر راولی چھے بیا پامیاش کی دود و دریدری دلا قندہر او دی ملکون تزور او دا امیر المومنین ملا عمر مجاہد حفظہ اللہ تعالی و رعاہو او دا غید ملکور سر ملاقاتو نکی زبدہ کا سلسلہ خبری کو مولانا حافظ حسین احمد صاحب دیرے اہمی خبری و فرمائے لی زمارون دیر نازک وقت انتہائی نازک دا کفر طور تیری چار چاپیر دی او دا اسلام دا بیخکنی دا قرآنی تعلیماتو دا بیخکنی دا پارا تمام کافران یو چوی دی علماء تا خطت دا چه تر اس پوری یہود و نصارا پخپل ما بین کی پسخت دشمنوں کے مبتلا ہو یہودیان با بریتا ہو شملہ بینے گولا جستا خود پیغمبر ملا وجلے عیسائیان وی تاسو سخت حرامیانی تاسو دنگا خود پیغمبر پانسائی بانے گلن کڑے دے اور مر کڑے دے دور میں کی طرف پورے دیر لوی دشمنی وا حالانکہ لگتا کہ خدا دا کہ اللہ تعالیٰ عیسیٰ علیہ السلام جو اندے آسمان متخیر بولے لے وما قتلوہ وما صلبوہ ولیکن شبہ لہم بر رفعہ اللہ علیہ اللہ جبرائیل امین کہوئے کہ زمانہ بندہ در روخی گوا ترو سپوری دادائی دشمنی وننی اوشیوی دی من یہود و نصاراو پلی دشمنی لنکڑی دی او دا اسلام دا بیخکنی دا پارا دا مسلمان دا رکول دا پارا اوشیوی دی زمانونو بدا سے حالاتو کی چکافری اوشیو اندوانو سکانم وسرم الگری دی سمر کفری دنیا چی دا اغنن یوشیوی دا صرف دیر پارا چی اسلام و مسلمان دا دیر روی زمین نلری کن بوش بوش علال اعلان ویلیو چی دا صلیبی جنگ دے اوباما موی دا صلیبی جنگ دے حضرت علماء کرامو پا خدمت کی درخواست کو چی کافران پلکیو کی دے چی حضرت علماء ودک پلکیو دے چی زمارونو دا علماء اختلاف دا دیر لوی ضرر رسان دے اللہ دیوتی چو علماء اخبر ما بین کی یک جسم و جان چی او دوا تسیمو بحبل اللہ جمیعا ولا تفرقو بایب بانی چکندر عمل ید اللہ علی الجماع دا اللہ امداد دا جماعت سر دے او من شد شد فی النار نزد دغلوی اجتماع او بالخصوص دا تمام علماء مخدوم مخدوم العلماء والمشایخ حضرت مولانا عبدالغنی صاحب دامت برکاتو ہم فموجود گئی کی تاسن دا درخواست کن چی دین پس اتحاد کو شچو گئی یو شی یو دا ضرورنا تمام آنانیتنا نخوتنا حدثنا حسدون لرد قلتون بمنتا باقی دو تمارونو فتوحات قریب دی بحمد اللہ دا مسلسل جہادی قربانی دا دی بہتری نتیجہ انشاءاللہ راوتون کی دا افغانستان مجاہدی قابل لاکھ مبارک بات چتر اس پوری پڑیر بیرو سرو سامانے کی لگیا دی دیو عظیم تا قصر تکر ہوئی
خلق بوی چی رو زک شکستو خوڑو چی طول دنیا دا افغانستان دا مجاہدین و شاعتا و لانوا نن دنیا تختارشوا چی دا طالب سرا ما سوا دا اللہ دا مدد نبلتنیش خود مسلمانان دا طالبانو خلافتی کافر خو ازلی دشمن دے کافر ازلی دشمن دے لیکن خود مسلمانان اغل گیرے دا جہاد نبل طرف تاوڑی دلی دی گلا نہیں مجھے ساقی کے چشم پوچی کا مجھے تو سادگی ہے انجمن سے شکوا ہے گلا خدا دا جہاد خود مسلمان دا جہاد نبل کچھ ویرے لیکن آفرین دی دی طالبانو تا آفری بات بری حمت مردان شما طالبانو سمرا دا شہادت جامون نوشتو سمرا تکلیفون برداد کر لیکن الحمدللہ دا باطل پا مقابلہ کی اسم کلک ولار دی تازہ دم دی او دا دی مبارک و جہودو سمرات ذر انشاءاللہ را اسم کی اصل حسین احمد صاحب تا سووی چی امریکا تختیدن کی دا لیکن دا غین پس موگا یریبو چی بیا چرتا اگا مسکینی حالات را نشی بیا خپلا کی بعد کسان خود غرضا اگا بیا پتو تنور بانی روزای پخی جراش کافر خلالو را چاستم نو زمان عزت مند مشران و خاص کر دا چمن علماء دا بلوچستان علماء تاسو و جہادون کلیر روی قربانی کردی بلخی دور چمن دا سو قربانیوی چی آگا کی شہید نوی دو شہیدان و دری شہیدان نی نو دیر کوشش شکی چی دا افغانستان دا اتحاد برقرار پاتشی او بلوچستان کے علماء خبر کی متفق و متحد شد پا پاکستان کی علماء متفق و متحد اما روز تا خاموشی وقت نده خاموشی با تنسوم بکو لگیارم به ختمی مدرسی ختمی علماء ختمی دیندار طبقه لگیار ختمی گی بدا سی حالات که خاموشی مناسب نده مرک خوی عزل نکن او دو خمد شبیتو کالو مولا دا اویاو کالو مولا بس کڑیر تا دی سودا نکڑی دی راشی دا پدی حدیث پا منگا کلام بلکو من مات ولم یقم ولم یحدث به نفس فقد ماتا لا شعبت من النفاق دا زمارونو دیر اہم فریدہ و خاص کرنی فضلاو توی تا سودا حدیثو یولو یمانت دخول آسات دون پسینہ کی کو دیا کامیرو اغا امانت چی دی دخول مشایخون آگستے ہو اور دیر محبوب ساتلے ہو نن دی اغا امانت ستاسو سینو تا منتقل کو یقیناً دا سخو خوشحالے ہیں دستار دا فدیلت در پسر شو لیکن زمداری مو دیر آجاتا دیر علوی زمداری دا تمام انسانیت ذمہ داری صرف علماء باندے دا نن خلق منتوائی چھو ولی چپیے ولی چپیے لگیا دے حالات کبو درجو تو رکھے نو دمارونو تاسوب انشاءاللہ دا دی جہاد دا بہترینو نتائجو دا پارا لیلنو نحرن کوششو نکوئی تب سوچ بولا کی اتفاق ندر آگلے امیان حیران ہیں امیان حیران دی چی یہود نصارا اندوان سکان یوچو تاسو لگے رہے مقبلہ کی دفت و گریبانی جو دمارونو دبلوچستان علماء کرامو ستاسو دا اتفاق نتائج دا تمام صبوبا انشاءاللہ قریب مگر دمانہ کی یو تحریک چلولو خو خلق و راسرات ستائیر دنوں کو سرحد کے خود سرکون میں بھی رکھی ہوئے لیکن اسلام آباد اور پنجاب علماء منصرہ
زمغه حوصله پای نکړله نو زمارونو اوس خاموشي وخنيسته اوس هر عالم د خپل فریضا ادا کول پکار دي موږ د الله نه سوال کوو چې افغانستان کې رب العالمین یو مضبوط اسلامي حکومت قائم کړي نن نه مجاهد مرکز نشته مجاهد دلته دی هم پریشانه هلته دی هم پریشانه په عالم کې د یو عظیم مرکز ضرورت دی الله د یو عظیم اسلامي حکومت قائم کړي ہمارے طرف مسبی افغانستان کے اسلامی حکومت قائم سو عراق ہم فتح دے فلسطین ہم فتح دے بوسنا و ہرسک اور صومال برما کشمیر کی تمام مظلوم مسلمانان با دا ظالمان و دا شکنجی نہ رو جنو طالبان و ثابت کڑی وا طالبان و پنزو کال کے ثابت کڑی وا کہ امن دا یوازې د اسلام په دې مبارک قانون باندې راتلی شي په بل څه نه شي راتلی تاسو د افغانستان حالت معلوم وو ځای په ځای پاټکې وي ځای په ځای شوکه وه پاټکیانو قتل و غارت وو زنا وه لواست وو دا طالبان ولې راغلل دا خو ملا عمر او د هغه ملګري په لاره روان پاټکیان ناست وو ګاډی ورته ودرولو طالبان ټول په شادرې خلاص کې غړې جواب کړي او بیا یو غریب زنان هم پکې نه خو دا زنان هم راکوځه په بده اراده کوزول په بده اراده طالبان دا برداشت نه کړه طالب کې امانت او غیرت د ټول نه دیات انبیاءو کې د ټول نه دیات امانت او غیرت موسی علیہ السلام واقعا ته معلومه ده موسیٰ علیہ السلام دا مصر نزی او دیوونی لاندی آرام کئی سبوری چه خلق خپل گڑو بیزو تو برو باسی درن بوکاوا او یو دو درن پا بورخو کی غریبانانی خپلی گڑی بے منکونی دکا غی خلقو گو سکی دل ندا موسیٰ علیہ السلام خیرت برداشت نکا غی نیتا پوسو چه ولی ستا سوک نارینا نیستا او تاسو دا کسی غریبانانی ناست دی اگه ویدم یا پلار بودا دی دا خلق چی طول گڑی و بکی نا پا دن کی سلو دی و باتی مگا آگا موسیٰ علیہ السلام را پاسی دو خلق تا بی خوندو تور سری پا برخو کی دی پا کارو چی دا اگه گڑی تاسو مختی و بکڑی وی اگه ویدہ کنک تزوانی تور تو باسا دو کڑی را درنو سو کسانو برا ویلر چی یوازی موسیٰ علیہ السلام اگا غٹا بوکا چی سو کسانو برا استا یو سو بوکی رو اسنیوی رادائی رادائی دا نانو دا اخبالی گڑیو بکی خلق ہویا ری دل چی دا خو پا خواہن لے پا خاموشو لگ دا کشا دا بی بیانی لیاڑی گڑی بوٹ لی شعیب علیہ السلام پا گڑو لاسو آلو دا خوڑی ری مڑی وی بی ولی بچو پردا مو جوړه نه دا کړی ستر مو جوړه نه دا کړی د خلکو په ګړو کې په ګړي وینا والدې بزرګوار یو میلمو دا غیرت برداشت نه کړی شو راي خلکو ته بدرد وې چې تور سری دغه سی دي خلکو یې کته تکړه ته ورته مو باس یرا غدا سی مو کې راو استې یرا دا جی دا سره کدان سره ساتنه دا وړي راخی منتے برم نے دکھتے لی اور طاقتم پکی لے او دا سے خادم پکاری پلار اور پسی راولے گلے یوا لور برخ کی دی دما پلار تا تا آواز کئی تا من سر احسانو کو اگر بی بی مخ کے وا موسیٰ علیہ السلام تما پس رست را داو ما تا لار خایا اگدہ کتا دا طالبان هم د انبیاء وارثان دي په دی کې په امانت او غیرت ته ټول نه دیات مولا عمر او د هغه ملګرو هغې پاټکیانو ته ووایي چې هر څه کوئ دا زنانه به نه راکوزوئ کونډه وه غریبه وه هغوی په بده اراده راکوزوله طالبانو د هغوی سره جنګ شروع کړو الحق ویالو
سپاتل کانو یو وجل ستیو تختی دل مولا عمر دا قندارو نماو تورا گا چه حالات رو خراب دی زیبا زیبا تکیان دی خلق کزائی شکئی مونے گڑائی واغشتی سادری واغشتی او بیدا زنانو ناموس تب لاسا چاہی مونے دا چلو کو آئے دا دای خلاف جہاد شروع کو علماوی دین لوی اہم کار بسیوی علماو ورسرشو پاک لوگو ردو کی قندہر کی دا اسلام جنڈو درولا دہل من خلق تپتو لگے دا طالبانو تے دعوت اور قدل ترا دائی روزگان والوی دل ترا دائی دا غزنی خلق ورا گے دل ترا دائی دا سم پخدے پلوگ رو دکی بلا سو بوکی دا امن اور دا اسلام جنڈی چکم ننو دری دی دا زمارونو طالبانو ثابت اکڑا چی امن دا اسلام پا دا قانون کی دے پا پینزو کالو کی طالبانو دا خلافت دی راچی دا اگا نمونہ چکم دنو قائم اکڑی دیو لسو دو لسو کسانو لسو نا پریکر شد غلو مجال سچ بیا غلغلا کڑے وے دیو سو قاتلانو قصاصو شو مجال سچ چا بیا قتل کڑے وے نونگا قندار کیو یو قصاص کی دو دا کراچی علماء را گلیو ویرادائی میں زو خو نظم بے لازمان تبم زی میں زو خوچی دا قصاص منظر گورم درد میں طبیعت خرابی میں سعودی کی بلا قصاصو نہ قتلی واغی دا مجبور کم چتے برا سر دی قاتل رالو بسر و تصادر چولو دا موٹر نے کن کو قاضی فیصلہ واؤرولا چے بدی سڑی قتل ثابت دے دے پخپلے میں قرار کئی گواہانم پہ موجود دی اور قرآن وہی چھ قاتل با قصاص کی گی وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاتٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ دول آیاتوں اور روایات بیان کر لیکن وہ عفو در گزرم خدا دا مقتول وارثان کدا قاتل او بخی دا منگا بے دیت ادا کو طالبان وی منگا با دا حکومت اسلامی دا طرف نے دیت ادا کو دا غی مقتول ورسہ صرف زنانوی سڑے تکلو آگئی پا پردہ کے ہوئی چنا منگا دیت باندھے نہ راضی کی گو دے با قصاص کی گی دا غیر رشتہ دارو کسو کلری رشتہ دارو طالبانو اگتا ٹوپک ورکو اور تے دا شاہ طرف نہ بولی مخی طرف نہ دکا مخی طرف تا بلا دنیا وا اسے نہ سوک پا گولو یرا یو عجیبا منظرو اللہ اکبر آمقتل آقاتل دا قسناس پسر رنبالو مایوس دے بڑے کہ ست تصور کئی چی پکم دے بھمی اولی اسلام کی تو قصاص بھی سیف تے لیکن طالبانو با اگر چی دام جائز دے بارحالی اور دیر جدے ہوالو تمام مجمع فلکونو خاموشو بلکل ولکم فی القصاص حیات یا اولی الالباب قدم گا دے ملکم دا کسی قصاص یا دو سوک بم قتل نکی او دے او غل لاس قدل تپری کرے شو دل دے کخو بے انکونہ دا ردی نو لٹلے چی او دے غلو بطنی زو پزابل کیو دا سہر آزان شو یو ڈریور را گئے طالبانو دے غلو اوشو کولم زما دا گاڑی مخبینے چی شیٹو لپا گولو غار غار کا طالبان اگر ماز فارشن شپک تن طالبان ماورتے سبرو کئی رنا چی حالات خندی ویت دعا کوا مگا دا سار مدو کو احمد اللہ قاری دیزابل سرفاتی او دیرائی دا پاگی دا تابین و قبور دی مادوی دا صحابہ دی مگا دا غیز یاد کو ساجیبہ قبرونا دی دا قبرونا یو لس کا زلان دی یو چینہ دا چی آگا پینزو سو جریب از مکو بکئی دا دا شہدہ و آگا کرامت بعد الموت تے منگا مروان چو کندار تکلو چی سلمی للاڑو دا دنیا گاڑی والاڑ دی دا دنیا مامل گرو تے طالبانو جوڑے غل نی ولے دیٹ رکنو والا ناری والی تحریک طالبان زندہ باد
تحریک طالبان زندہ باد چورالو طالبانو زما گاڑو پی جاتو بیجی غل مونی ولو کا غل دے شاہ طرف تلا سنت رنیو سنگ مونی ولو بیجی کلی تورالو چگیر تک دن دن منت غل را کئی کنی دا کورول ورطا پتے کونالو طالبانو سرسر شپک کلاشن کو بیوی پنی مکینٹا کی دن ورطا سرور پنزگ لارا وستل ڈریور خپل غلو پی جندو اور ڈریور بیان ور کڑو چہ دما دمر پیسی مانا ہے جس اٹول دا گئی خل پجیب کلا پرتی ویدن چمگا لاس پریکو دتا با بیا پتو لگی مکینٹا کی دن دن غل برامت کول دا اسلامی نظام طاقت و قوت دی خدا پا پردکی کا دا کابل خدا چا پردک کوری نشوا دا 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 ارشا دمانا کی تلیم دا داود دمانا کی تلیم یا گرب بانی پا دمانا کی دمانی او جرگت تلیوا دا با مقابل کی دنگا خدا دنگا سکر دی جلال الدین حقانیم وزیرو قسم خوری چه پڑھون بیر وزارت دور عالم دفتر کون دا خودو ننکو ما رب بانی کوئی رب بانی دا خدی او دو وزارت پیدا وقا مزا مزا کی وہ ربانی سے داخل پہ کرون کے خیر نے تنخواہ ورطا کرون تا لے گا لیکن یہ نوجوان چھ داغا دفتر کے دا ٹولے بھی حیاء خذی بھی داغا دا ایمان افادت پر سنگ کی حقانی سے پہ دائمہ رضی آنے دا تلے خدا سے وزارت نکوم چہلے کے بھی حیاء خذی ٹولے ناس دیوی طالب را گئے طالب دا افغانستان خذی پہ کور وردن نکو جلال آباد کیوں چھے کابل فتح شو مونگا لارو حال دا دا امریکی یا مجاہد ماتا ہوئی چھے دا دا بین الملل گاڑی را دی او پا محلاتو کی خودو تا ڈالری ور کئی او دا خودو نا دا طالبانو خلاف بیانات ریکارڈ کئی بیزے اوستو تناولم ما منکو دا طالبانو مشرانو تورالو اگر بھی غم مکوئی مگر بدا دے علاج کی دا طالبانو مشرانو دا بین الملل ندری گاڑی واغشتا جنڈے پہ لگی دلے بھی طالبانو تے دا خوانو چکے ورکی چنے گناسی ہے او کبھی محل لیتا چیز ہے او دا کابل دا خد رو دی بیا دا موٹر نرو دے او سم دبارے پہ شورو کی طالب دا کابل خد بدے طریقہ بانے اگر دے برخی پس لپٹے پسر کی زمان رولو دا اسلام نما سوا پاکستان کے امن پہس طریقہ چکم دنو آگا نکی رسیدے زمان دا علماء پہدمت کی او دا حضرت مولانا پسر پرستائی کی دا درخواست دے دا علماء پہدمت کی چی اتفاق راولی اتفاق دا علماء میں کی دا تریخوالے لرکے یو شئی یو واتسیمو دا دین پا خاطر دا قرآن پا خاطر دا اسلام پا خاطر یو شئی یو کنی تباکیمو دا ساسو مدارس دا مساجد دا شہر اللہ لگیا دا تختمی مولا ستاڑیر لوی طاقت تازان پی جندلین اللہ تعالی علماء تنیر لوی طاقت ورکڑے فلکل علماء فلکل طالبان فلکل قراء فلکل خطباء فلکل ائماء او فلکل مسلمان انتا سنسر دی مسلمان اگر کل ایمان جذبہ دا ساسو شاعتا فلکل دا دیندار کسانم چکم دنو والار دی راش میدان تر او دی او دا مستقبل درانا چکم دن کوشش کئی ولا تہینو ولا تحزنو وانتم الاعلون ان کنتم مومنین دلتا بدا افغانستان ام بازی ملگری راغلی دائی علماء بخدمت کی لما درخواست دے چالتا علماء متفق و متحد کئی کامیابی را روانا دا او خطر دا دے چھ بیا مفسدین دا لوی محنتونا دا چرت رائگار بو نزی زمان بلغ کلماتو بند اکتفا دا زمان رونو داڑی رلوی تاریخی اجتماع دا
دومره اجتماع ما چرته بل ځای نه ده کتلي. دا د دې قوم د قرآن او د حدیث سره د مینې بیین ثبوت دی، د اسلام سره د مینې ثبوت دی، او د جهاد سره د مینې ثبوت دی. زما ورونو ډېره لویه اجتماع ده. پروردګاره دا اجتماع مبارکه کړي، د دې اجتماع بهترین نتایج مونږ ته وښیي. د علماو مابین کې کمال وحدت، کمال اتفاق چې کوم نه پیدا کړي، او زموږ دغه ملک کې پاکستان کې د اسلام رڼا راولي. پاکستان د لا اله الا الله محمد رسول الله په بنیاد راغلی دی. مونږ واړو جلوسونه به وایستل پاکستان کے معنی کیا ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. تر اوسه پورې دې ملک دا لا الہ الا نظام نظر آغلی. دا زموږ حق دی، د جمهوریت ملک دی چې موږ ډېر پسندیده گئی په اتفاق دا تمام علما را جمع شو، د حکومت نه مطالبه وکړو چې موږ دا ملک پچول غواړو. پاکستان پر زمین کی جو مضبوط اسلامی ملک دے، نہ دے ملک ایٹمی طاقت امریکہ لگیا دے تختول گواڑی. او حکامو راشی دا ملک چپا قربانو حاصل لے، نہ دے بچ کے دل ما سوا دے اسلام نہ پبلا طریقہ بانے نہیں. تو دا دمرا علماء پنکونو دا خطبہ دا شیخ الحدیث دا شیخ التفسیر دا خطبہ دا قراء او دا پا دین با دی مین غیرتی مسلمانان چی او چی او پسندیده طریقه سباتا دی ملک اسلام را دی سباتا. دا خود همگا اختلافاتو منگا دا دی مقصد دا چکندن اغلی رکڑیو. والا کل حال دا دعا کن چا اللہ تعالی دا شیخ الحدیث حضرت مولانا عبدالغنی دا احمد برکاتو دا باغچه دا علم تر قیامت پوری سرسبز و شاداب لري، او دا فیض دی الله تعالی تر قیامت دغسې جاری او سالی لري. دا حضرت په بچو کې دی الله تعالی خه محدثین فقها اصولیین پیدا کی، او دلته چې څومره نورې ادارې دي خدایا دا ادارې تر قیامت پورې د علم په دغه جاری کولو ساری کولو باندې منور او محتر او لري. هذا كلمات ذي اكتفاق بيمار ما مزيد وينا قول نشرب. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.